السلام علیکم منوالو ته چې په بام باندې ولاړه وې تا چاته قتل خلق زما په ننداره و چې ما تا ته قتل سوچ مې کوم مې دا خپل ملګرو سره شیر کوم زوړ غزل لے ډیر مزیدار مهرباني کوي بعضې ملګري پوره ویډیو نه ګوري بیا ووي سلو موشن کې وغږوه هغه اخریه کې ما سلو موشن کې هم غږولي خو ده پوره ویډیو نه کتلي نو تاسو ته شریک کوم تاسو سره کلام دی د شمس صاحب تاسو ته وړاندې کوم ردم
زرارات ویچی شمس ورشتی پختن اوکرا زرارات ویچی شمس ورشتی پختن اوکرا غلی چی پاتی شو مدام استا حیات قتل مغزما پنند لچ پات شو مدام استا حیات قتل الگ زما پنن دارو چ ماتا تکت الگ زما پنن دارو چ ماتا تکت تچی پا بام باند ولان ویتا چا تکتل الگ زما پنن دارو چ ماتا تکت سلو موشن مقصد هم داده چې تاسو دا شی په اسانه باندې پکې ار یو هغه شی چې کوم د تزه تاسو سره شریک کوم ویډیو چې خوښ شي کمنټس لایک مې روي خپل رائے موږ سره ضرور شامل کړئ
او خپل مرګرو سره زما ویډیو ضرور شیر کوي. تاسو شیر کوي نه مال نوټیفیکیشن نه راځي، چې تاسو یې شیر کوي نو ماته بدل ته پته لګي چې او بای زما ویډیو شیر کیږي. خو تاسو اس ما سره هغه بوګس وادي وکي او بیا چې کم دینه پوره کوي نه، نو مهرباني کوي خپل مرګرو.